سیمی یوازې د مردان سیمی نه بلکې د خیبر پختونخوا یو نامتو شاعر چې کوم دی انور مظلوم صاحب هغه تیره اونۍ په حق رسیدلې دی. هغه ډیر ښه شاعر و د خپل دور هم او اوسه پورې هم باقاعده به د مرکې چې کوم اهم پروګرامونو هغې کې به هم تر دې دمه پورې هغې عیسی غسته د لږې بیمارۍ نه پس هغې په حق رسیدلي د هغې په حق کې به دعا وکړو چې الله تعالی وبخښي او د هغې چې کوم پسماندګان دي هغې لس غزل تا دا کتل باندې.